ما پسې راځه. Follow me. Follow me. ژر ژرې وکړه. Do it fast. Do it fast. دلته راشه. Come here. Come here. ځان دې اماده کړه یا تیار شه. Get ready. Get ready. غوسه کېږم مه. Don't be angry. Don't be angry. بهر اوزه یا د باندې ووزه. Go out. Go out. تا ته چا وویل. Who told you? Who told you? سپا خبره وکړه یا سپا ووایه. Say it clearly. Say it clearly. پورته منزل ته لاړ شه یا پورته لاړ شه. Go upstairs. Go upstairs. دا پرېږده. Leave it. Leave it. ته غواړې. Do you want? Do you want? د هغه نه پوښتنه وکړه. Ask him. Ask him. راپاسېږه. Get up. Get up. دا ګول کړه یا دا بند کړه. Turn it up. Turn it up. څراغونه یا ګروپونه روښانه کړه یا بلې کړه. Turn on the lights. Turn on the lights. راویښ شه. Wake up. Wake up. راویښ شه ناوخته ده. Wake up. It is late. Wake up. It is late. مخ دې ومینځه. Wash your face. Wash your face. Wash your face. غسل وکړه یا ولمبه. Take a bath. Take a bath. دا واخله. Buy it. Buy it. دا خرڅ کړه. Sell it. Sell it. دا قیمته ده یا دا ډېر جګ ده. It is expensive. It is expensive. دا ارزانه ده. It is cheap. It is cheap. مهرباني وکړه لږ په کراره خبرې کوه. Speak slowly please. Speak slowly please. دا خوندور ده. It is tasty.
It is tasty. دننه راشه. Come in. Come in. بهر ووځه یا د باندې ووځه. Get out. Get out. زه هیله لرم یا زما امید شته. I hope. I hope. یوه ټکسي راونیسه. Take a taxi. Take a taxi. زه به کوشش وکړم یا زه به هڅه وکړم. I will try. I will try. ډېر ښه یا آفرین ډېر ښه. Well done. Well done. دا هیر نه کړې. Don't forget it. Don't forget it. ماته یې رایاد کړه. Remind me. Remind me. دروازه کلپ کړه. Lock the door. Lock the door. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.